زه درته نن لایو ثبوت ښیم چې څو ورځو کې زموږ یوټیوب چینل څنګه پرمختګ کړی دی. دغه ویډیو تر پای وګورئ انشاءالله. رونالډو په یو شپه یو ورځ کې تر 30 میلیونو زیات سبسکرایبر واخیستل. ته په دې ټاپک ویډیو جوړه کړه، هغه شانتې ټایټل ورکړه کوم چې نن په ټرینډینګ کې د یوټیوب په سرچ کې روان دی. السلام علیکم ورحمت الله. دوستانو ډېرې ملګرو یوټیوب چینل یې جوړې کړي دي. تنها ویډیو اپلوډ کا، پخپله دې ورته ویو راشي، پخپله دې سبسکرایبر ورته راشي. نه هیڅ چرې هم یوټیوب ستا ویډیو وایرل کوي نه تر څو ویو پې راشي یا پې سبسکرایبر راشي. صحیح ده چې ته به ډیلی بیس باندې هر ورځ دې ته یو ویډیو لانګ ویډیو اپلوډ کوې، خو تنها ویډیو اپلوډ کول هم د یوټیوب دپاره ګټور نه دی. دوستانو د هر ویډیو تر شا یو څه خبرې دي چې تاسې باید هغې باندې عمل وکئ. زه درته نن لایو ثبوت ښیم چې څو ورځو کې زموږ یوټیوب چینل څنګه پرمختګ کړی دی. دغه ویډیو تر پای وګورئ انشاءالله، پوه به شئ. آینده کې زه سټپ بای سټپ تاسو ته په پښتو کې انشاءالله ویډیوګانې تیاروم چې ستاسې یوټیوب چینل یې پروموټ شي، پخپله مخکې لاړ شي، ویو پې راشي، سبسکرایبر پې راشي. دوستانو فرسټ ټایم که تاسې یوټیوب چینل جوړ کړي د هغې سیټینګ پکار دی. سیټینګ یې ښه منظم وکړئ انشاءالله ستاسو یوټیوب چینل د خلکو مخ ته پخپله راځي. کله چې هم څوک هلته سرچ کې ولیکي چې ایجوکیشن، د ایجوکیشن په نوم چې ستاسې چینل وي تاسې ورته سیټینګ صحیح وکړئ انشاءالله په سرچ کې باور راځي. لایو ثبوت درته ښیم چې څو ورځو کې زموږ چینل څنګه پرمختګ کړی دی، ولې کړی دی. دوستانو ګورئ، اول تاسې داسې یو تمنیل جوړ کړئ، داسې منظور د ویډیو په سر باندې ولګوئ چې خلک مجبور شي چې ستا ویډیو باندې کلیک کړي. داسې یو ټایټل ورکړئ چې هغه نن سبا وایرل وي، ټرینډینګ کې رواني. لکه زه درته مثال در کوم، رونالډو په یو شپه یو ورځ کې تر 30 میلیونو زیات سبسکرایبر واخیستل. ته په دې ټاپک ویډیو جوړه کړه، هغه شانتې ټایټل ورکړه کوم چې نن په ټرینډینګ کې د یوټیوب په سرچ کې روان دی. هغه ته راواخله، کاپي پیسټ کړه، خپل ویډیو سره په ټایټل کې واچوه، ګوره چې ستا ویډیو څنګه وایرل کېږي، څومره سبسکرایبر ورته راځي. تر څنګ دوستانو ډسکرپشن دا ډېر زیات مهم دی. په دې کې ته هغه شانتې هیشټیګونه استعمال کړه، هغه شانتې ټاپکونه د هغې ریلیټډ استعمال کړه چې خلک هر کله سرچ ته راځي، یوټیوب کې سرچ کوي چې هاو ټو کریټ یوټیوب چینل، چې ستا ویډیو په سرچ کې راشي. دوستانو دغه سیټینګونه تاسو ته زه نن ښیم چې زموږ چینل په څو ورځو کې څومره پرمختګ کړی دی. راشئ دوستانو ګوره زه تاسو ته ښیم لایو ثبوت. وائی ټي سټوډیو ته رالم دوستانو، ګورئ ورته دا زما د یوټیوب چینل دی. دوستانو تاسو ته ښکاري آر اکیډمي. ما اول ویډیو چې اپلوډ کړی وم ملګرو ته هم تاسې سبسکرایبر لیدلي تقریبا 1503 وو. تنها یو جمعه به ما ډیلی دې ته کار کړی، یو جمعه ډېر مې کار هم نه دی کړی ځکه ډېر وخت مې نه دی ورکړی ورته. بیا هم سبسکرایبر تاسې ګورئ دوستانو 50 سبسکرایبر راغلي دي. انشاءالله دغه ملګري که ویډیو ګوري ګټه به ترې اخلي، نورو ملګرو سره به یې شیر کوي. 50 سبسکرایبر راغلي دوستانو. سکرین باندې تاسې وګورئ چینل انالیټکس لاست 18 ډیز، 13 ورځو کې زما چینل ته وګورئ دوستانو. واچ ټایم تاسو ته ښکاري، واچ ټایم هاورز 15.9 یعنې 6 غنټې واچ ټایم یې اخیستی دی. ویوز وګورئ دوستانو 1.4K 1400 ویو اخیستی دي. تاسو وایئ چې دا خو ډېر لږ دي، ته څنګه وایئ چې زما چینل پرمختګ کړی دی؟ ثبوت یې دا دی دوستانو. لاندې لږ راشئ تاسې وګورئ، زه په کانټینټ باندې کلیک کوم، دلته دوستانو زما ویډیوګانې وګورئ. سکرول ډاون دوستانو دا څه ویډیوګانې ډراپ کې پرتې دي. دا چینل ډېر مخکې مونږ جوړ کړی، ګوره زه تاسو ته اوس ثبوت ښیم. دوستانو یو ویډیو ګورئ، سو سیټ افغان بیبي وګورئ 1 year ago، تاسو ته ښکاري 1 year ago، یو کال مخکې دا ویډیو اچول شوې ده، 20 ویو اخیستې دي. یو کال مخکې بله ویډیو اچول شوې 20 ویو اخیستې دي. 2 کاله مخکې ویډیو اچول شوې ده 143 ویو اخیستې دي. 3 کاله مخکې ویډیو اچول شوې ده 133 ویو اخیستې دي. فرق دی دوستانو که نه؟ په څو ورځو 3 کاله مخکې یو ویډیو 133 ویو اخیستې دي، شاید یو سبسکرایبر هم پې نه راغلی. اوسنۍ ویډیوګانې تاسې زموږ ګورئ، موږ پرون نه اول پرون ویډیو اپلوډ کړې ده. ټایټل مې ورته ښایسته ورکړی، ډسکرپشن مې ورته ښکلی جوړ کړی دی، ورسره هغې تمنیل مې ورته ښکلی زړه راښکونکی جوړ کړی دی. هر څوک چې یوټیوب کې سرچ کوي نو هغه زموږ کومه ویډیو چې ده هغه په ټرینډینګ کې روانه ده، وایرل شوې ده، مخکې سرچ کې راځي خلکو ته، خلک مجبوره کېږي په هغې باندې کلیک کړي، هم سبسکرایبر راځي، پښتو ژبې کې کار کوو، هم ورسره ویو راځي. دوستانو د چینل د پرمختګ دغه ثبوت دی. په 3 کالو کې یو ویډیو 133 ویو اخلي او په 28 ورځو کې 1400 ویو راغلي دي چې تاسو ته دلته ویډیو ښکاري. ټاپ کانټینټ ویو لاست 18 ډیز 415 ویو یو ویډیو اخیستې تنها. دوستانو نور پرمختګ څنګه یې تاسې وګورئ. 3 کاله مخکې یو ویډیو 133 اخیستې دي او یو ورځ کې یو ویډیو 415 ویو اخیستې دي. 3 شیان ډېر زیات مهم دي، تاسې وکئ. کله چې ویډیو اپلوډ کوئ په چینل کې دا سیټینګ وکئ، تمنیل ښکلی ورکئ، ټایټل ښکلی ورکئ، ډسکرپشن ښکلی ورکئ، نو انشاءالله ستاسو ویډیو به وایرل کېږي. چې وایرل شوه ویو پرې راځي، تر څنګ یې سبسکرایبر هم راځي.
کوشش وکړئ ښه کانټینټ جوړ کړئ، اسلامیک ویډیوګانې جوړې کړئ، فني ویډیوګانې جوړې کړئ، واعظ نصیحت ویډیوګانې جوړې کړئ، نه هغه ویډیوګانې چې تاسو ته په عذاب میلاویږي. نو دوستانو ښه ویډیوګانې جوړې کړئ، ښه کانټینټ جوړ کړئ، انشاءالله تاسو ته پې ښه صله میلاویږي، هم خرما هم ثواب. دوستانو دا لایو ثبوت دی، زه په وائی ټي سټوډیو کې ولاړ یم، تاسې ګورئ دوستانو دغلته ګورئ ویډیو 1 ډے ایګو ګورئ تاسو ته ښکاري دوستانو 1 ډے ایګو 490 3 ډے ایګو 1 9 ډے ایګو 114 11 ورځې مخکې 214 2 هفتې مخکې 60 2 هفتې مخکې 114 2 کاله مخکې 3 کاله مخکې 133 او 2 هفتې مخکې 114 2 هفتې مخکې 160 2 هفتې مخکې 200 او 140 لاندې ویډیو شته. په افغانستان کې الله پاک یو لوی احسان کړی، دا وګورئ، دې ته وګورئ 1 year ago 2 لایکه دي 78 خو یې اخیستي دي. دوستانو صحیح ده چې تاسې به خپل لینکس خلکو ته لیږئ چې ما پروموټ کړئ، ما سبسکرایب کړئ، زما ویډیو وګورئ، خو ته به دلته سیټینګ ښکلی کړې. که چېرته ستا سیټینګ ښکلی راغی، ویډیو د یوټیوب کمپنۍ خپله کولی شي ستا ویډیو ټرینډینګ ته ویسي، وایرلي کړي او تاسو ته په سبسکرایبر راشي. دوستانو دا لایو ثبوت دی، ډیلی بیس باندې کار وکړئ، انشاءالله زموږ ویډیوګانې فالو کړئ، ډېر څه به دې زده کړئ. انشاءالله زه کوشش کوم چې څه زما ذهن کې راځي چې دا ملګری پوښتنه کوي باید څه درته پې ټاپک جوړ کړم. السلام علیکم ورحمت الله.